دکام په سر به لاغیار سره جنگ وکړم دکام په سر به لاغیار سره جنگ وکړم خو چې د خپل سره په جنگ یو په چا ننګ وکړم د اتفاق لتاره پریوتم دانه دانه شوم د اتفاق لتاره پریوتم دانه دانه شوم سبا اواز په غیر بیا د خپل کلنګ وکړم امید یو خوا پښتانه دی په بل خوا پښتانه امید یو خوا پښتانه دی په بل خوا پښتانه امید زه ځان ته جامې د چا په رنګ وکړم سلامونه ملګرو خبرونه د پښتو ادبي ملاقاتونه او کوربه زه اکرام الله امید میلمه سره یو داسې کس ناسته چې تاسو ملګري به ټول پیژنئ حاجي رحمان حاجي صاحب چې له وړوکي کلي ضلع ټانګ سره تعلق لري کښلی شعر لیکي او چې د خپرونې مخې هم ملګرو ډېرې خوشې کړي دي خو نن بیا دته راغلي یو او له تاسو سره مخاطب کوو او باقاعده به کښلي کښلي کلامونه ځینې یارو تاسو ټولو ملګرو ته به هغه ډالۍ وي نو بقایا وخت له حاجي صاحب نه اخلو او کښلي کلامونه ځینې اورو امید صاحب د تا ډېره شکریا ادا کوو چې په دغه نیستمن وخت چې او په دې ګرمۍ چې ته رالی او پروګرام دپاره نو موږ د تا ډېره شکریا ادا کوو یو څو شعرونه به ته وایم چې زه به لږ یوه ساده غوندې غزل درته ووایم مولې لږ ګران یې یو څو شعرونه به دې ساده غزلې ورته وایم وایي چې شعر یې ده چې خپله مې پسه پریکړه په چړې باندې خپله مې پسه پریکړه په چړې باندې یار مې مره ورک نه کیسې باندې خپله مې پسه پریکړه په چړې باندې یار مې مره ورک نه کیسې باندې او تا غوندې ګلاب یې پیدا کړی ده تا غوندې ګلاب یې پیدا کړی ده شاباش دې وي ګرانه ستا ادې باندې ستا غوندې ګلاب یې پیدا کړی ده شاباش دې وي ګرانه ستا ادې باندې او موږ که نیستمن یو خو تعلق مو ستا موږ که نیستمن یو خو تعلق مو ستا تا موږ ساتلی شو چندې باندې او زوړ یم خو غورځېږم به ما لو کړې زوړ یم خو غورځېږم به ما لو کړې کښلي ګلال یار په کوز دې باندې زوړ یم خو غورځېږم به ما لو کړې کښلي ګلال یار په کوز دې باندې او ما لسم امتحان په دا پیل کړی و ما لسم امتحان په دا پیل کړی و ما ستا تصویران جوړو پرچې باندې ما لسم امتحان په دا پیل کړی و ما ستا تصویران جوړو پرچې باندې د تا ښایست مې له ګلونو نه تصویر جوړ کړ د تا ښایست مې له ګلونو نه تصویر جوړ کړ تا غوندې نه و ما سوچونو نه تصویر جوړ کړ د تا ښایست مې له ګلونو نه تصویر جوړ کړ تا غوندې نه و ما سوچونو نه تصویر جوړ کړ او د تا د ظلم د تصویر مشابهت نه خوړ کمال صاحب تا دې ظلم د تصویر مشابهت نه خوړ په خیال نقاش مې لغورونو نه تصویر جوړ کړ او دې تا د ظلم د تصویر مشابهت نه خوړ په خیال نقاش مې لغورونو نه تصویر جوړ کړ رقیب خواهش زنی تا یار رضا کوز دنه کوي زما جدوایی زه دې رشتې ته نه پرېږدم رقیب خواهش زنی تا یار رضا کوز دنه کوي زما زیدوای زه دې رښتې ته نه پرېږدم او بیا بچا کښلي ګوته ونسي بیا به چرته لاړ شي بیا بچا کښلي ګوته ونسي بیا به چرته لاړ شي زه لیونی نظر ښایست میلې ته نه پرېږدم بیا بچا کښلي ګوته ونسي بیا به چرته لاړ شي زه لیونی نظر ښایست میلې ته نه پرېږدم او له هر ښایسته نه د ښایست قرضه اخلي ځان ته امید صاحب له هر ښایسته نه د ښایست قرضه اخلي ځان ته قرضدار نظر زیاتی نور دې قرضې ته نه پرېږدم له هر ښایسته نه د ښایست قرضه اخلي ځان ته قرضدار نظر زیاتی نور دې قرضې ته نه پرېږدم او که ازاري توپک په ډز وي که طاقت په کاڼو که ازاري توپک په ډز وي که طاقت په کاڼو ستا د ستم لیو خوشي رمې ته نه پرېږدم که ازاري توپک په ډز وي که طاقت په کاڼو ستا د ستم لیو خوشي رمې ته نه پرېږدم او ستا تکبر وجود به وخته و زخمي په غشو ستا تکبر وجود به وخته و زخمي په غشو زه عاجزي د بدوا لیندې ته نه پرېږدم ستا تکبر وجود به وخته و زخمي په غشو زه عاجزي د بدوا لیندې ته نه پرېږدم او عاجي که زوړ یم خو له مخ مې ځواني ځکه څاڅي
اجی اجی که زوریم خوله مخ میزوانی زک چاچی بیل خوشی نبل چیز زر کلیتا نپریردام اجی که زوریم خوله مخ میزوانی زک چاچی بیل خوشی نبل چیز زر کلیتا نپریردام دیتا چی ډیر ډیر شکریا او علامه قدرمن کا ډیر ګرانو ملګرو حاجی رحمان حاجی صاحب خوشلی کلامونه درته پیش کړل مش خوندونه جنې واخیستل امید کو تاسو به پنځ نه اخیسته وي خدا وخت مول دی پروگرام مو اکثر تر سیږي او پراتون کو نور پروگرامو شه بیا سره وځي تکیجو مشترکه اجازه ته لو الله تعالی